زوان چې څنګه دا هماغه شی ومني د دې نړۍ زوان لستون زو ډک ځکه چې نه دې خپل خوشي ملګری مندلای شي نه کور او په هر څه کې با د نافقۍ سنات سرکوي د دنیوي زوان په لذتونو کې خړپړتیا لنګری زیاد او چیرې تروا او طبیعت په بیلا بیلو رنگونو کی گٹ گٹ دلت انسان لڈول ڈول پی خسرا لاس او گریوان کی میڑ دا او کخدا بلار دا او کزوی دوست دا او کمل گرائی کور دا او کدفتر هر چیر تا خڑوال ایستا دی دغ ڈول شرارت حرارت دسوال پا ابو سرا سکڑا چه سر پا سر پاتیش او نور دی اللہ تعالی خیر پی اللہ تعالی جلالا شانهو پا دغ نڑی کے خیر او شر دوارا ایش پا آخرت کی دی خیر خا پایلا صلاح او سروری پا جنت کی راتون کڑی حمداشان شر او غمونائے دو زختا ور طول کڑی پا حدیث کے راضی چھے الا ان الدنیا ملعون ما فیها الا ذکر اللہ وما ولا هو وعالم او متعلم سنن الترمذی نڑی او پنڑی کے چیت دی لمخی لعنتی خواہا چی دی اللہ جل جلالہ پر یاد بود تعلیم او تعلم پرشتا پرشت شکر او باز او پا دنیاوی چارو کی ترزان کتا خلکو تا اگورا او پا دنیاوی چارو کی ترزان کتا خلکو تا گورا او پا دین کی ترزان لولو خلکو تا نو حل با لزوند خوند واق لواقیت سرسم زوند وکا او دی خیال پر نیلی مصپری گا دنیا تی سرنگ دا امغشی اومنا کمال او بشبرتیا دی دنیا شان ندا پنڑی کے تنسی کولائی چی کاملا خدا ترلا سکتا زکا پا حدیث کرا چه لا یفرک مؤمن مؤمنة ان کرها منها خلقا ردیا منها آخر یو مؤمن میرل باید لخپل مؤمن خجی کرکونک زکا کدیه غی یو خوی یہ خر نئی سی نو پر بل خوی یہ تری راجی سی لہم دی عمل منگ باید دی مسلحت رویہ ور او یو بل تا نگدیسو لبکنی او تیریدنی کار واخلو او یو شمیر معاملی بیخی شاعت وغلو